औड़म बनाए बिस्मिल्लाह दर तप अल्हम्दुलिल्लाह उस दे अल्हम्दु की ओ चो खबर सर कौन बस ब्या बस कोमा दा लफ्ज हमद चे दे दाद चाद तारीफ द पारा प अरबी दुनिया की दिन उच्चत लफ्ज बल निश्ता मां खबर पड़ गई आगा दे टोल कायनात दा दस्तूर दे चे तारीफ हमेशा द हुस्न कीगी द बदरंग शी सुख तारीफ न कही का कही हाँ जी आज स्वयं चो सड़े बदरंग की सुख दावी ची दाडेर खैस्ता दे द बदरंग शी सुख तारीफ न कही तारीफ हमेशा द खैस्ता सीस की और ब्या चे सुमरा हुस्न उचती नो दुमरा द तारीफ अल्फाज मुचत प्लाने सड़े खैस्ता दे दालक मदम लफज दे प्लाने सड़े डेर खैस्ता दे दालक अगना तेज दे प्लाने सड़े डेर खैस्ता दे इन्हीं दावर पसे दागना सदे अगना तेज दे फलानी सड़ी द हुस्न मिसाल निश्ता दाबिया द तारीफ पाल्फाजों की इंतहा दा ठीक नु तारीफ द हुस्न की गई जिस हुस्न सुमर जियाती नु उम्र अगर लफ्ज तीज भी नो लफ्ज हमद दा दुमरा तेज लफ्ज दे तारीफ के दचा चे देना तेज लफ्ज बल निश्त मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह दद्दे अलहमद पर तफसीर की लिखली चे हमेशा दो पारा लफ्ज हमद निगाह द इश्क दा और निगाह द इश्क चदा हमेशा द पारा पर हुस्न प्रियूजी नो आगा अल्फाज दादी चे जहां हुस्न मौजूद हो तो वहां निगाह इश्क क्यों ना हो चरता च हुस्न हुई नो अल्तब निगाह द इश्क वली नहीं उस पदे का खुद अल्लाह पदे गवाह चिदा अल्लाह न जियाद खैस्ता सोचता कुरान वही सिबगत अल्लाह वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा द अल्लाह न जियाद खैस्ता बुल सोक दे उस पदी कायनात की जो सुमरा हुस्नु न तासु गोरई दा हुसन पर हकीकत के द खुदाए दे कदी यो सड़ी मख खैस्ताई नु दा द अल्लाह हुसन दे द पदी मख की खे दे कदी यो सड़ी स्तरगी खैस्ताई दा द अल्लाह हुसन दे द पस्तरगु की खे कदी यो सड़ी खबरें खैस्ताई दादा अल्लाह हुसन दे द खबरों की है कदी यो सड़ी कद कामत खैस्ताई दादा अल्लाह हुसन दे द कद कामत की है मौलाना रूम वही हुस्न खेश अजरोए खूबान आशकारा कर दई हुस्न खेश
از روی خوبان آشکارا کردی باز بچشم عاشقان خود را تماشا کردی حسن خیش اے اللہ دا خپل حسن دے از روی خوبان آشکارا کردی حسن ستا دے خود معشوقو پا دے مخ کے دے خکارا کرے کداغے ننگی خیستہ دی کداغے دے چہرے بناوٹ خیستہ دے کداغے سترگے خیستہ دی دستا حسن نو ددی خوبانو پا مخ کے حسن ستا دے او تا پکی خیلی او بیادی سے چل کڑے دے باز بچشم عاشقان خود را تماشا کر دی بیادی دا عاشقانو پسترگو اے اللہ دا زان نا تماشا جوڑا کڑے دا کم خیستا مخ باندی چی سوک مین شی دا پا حقیقت کی پا خدای مینی تاسو خیال را مولانا روم وی چه مجنون د شپې ناستو چغې والے چې یا الله اسچرا نامم تو مجنون کر دئی خدا دا زمانم دی یعنی لیونه ولی خدا عشق لیلا بادلم چون کر دئی او د لیلا عشق دی بیا زما پسینه کې ولی چولې دی نو आवाज ورته وشو ہاتھی فضا غیب آمد مرد غریب لاجرم غم ہاتھرا کردم نصیب غیبی آواز ورتوش چا سڑیا غریبا داستان آمہ میں مجنون ولی خیدا او د لیلا مینا میں بیاستا پزڑکی ولی چولے دا کاری لیلا نیس ای کاری مناست حسن لیلا عکس انوار مناست دا د لیلا کار نہ دے دا زما کار دے د لیلا حسن دے چی دے دا زما د نور عکس دے دا غپ مخ کی نئے مجنون تا پا حقیقت کے پا ماں مینی پا لیلا مین نہیں بیا ورته आवाज وشو چې داستا نامه می مجنون زکه خدا چې ته په خوب کې لیلا आवाज وکې نو دا مالا مزه راکړه زکه چې ته لیلا आवाज وکې نو دا په حقیقت کې لیلا نه دا په حقیقت کې الله ای عزیزانو یو د خوند خبره درته مونږ په یو ګندا نظام او گندا ملک کی اسی گو لگی آئی اورس پورس گندکی گی اورس پورس پلیتی گی اورس پورس مرداری گی خکی گی نا او ما امید لرائے دا توقع تصورم مکوائی چی پاکستان با ام چرتا دا حیا ملک جوڑ شی یا پاکستان بوم چرتا د غیرت ملک جوړ شي دا تصور مکو سیلاب چې په وطن راشي نو د کلی خیر غواړه چې په کلی راشي د کور خیر غواړه او چې په کور راشي نو د ځان خیر غواړه نن د بيدینۍ سیلاب دار چا په کور نه نوته دي په کور هر کور کې وګوره دار سړی خزه په یو منډي وای سړی راي سارو لنش لوري په بل طرف منډي وای پلار راي سارو لنش زامن په بل طرف منډي وای پلار راي سارو لنش کولیش بیا ہر پلار کور د کنجر توب او د ډم توب دی پوکړې ده
تخپل خزه او د خپل بچو د اولاد د پاره. اول ټي وی وا ریډیو وا اس کور ته خالی نه، بیا ټلویزیون شریف راووتو. زه پلار روانو ما یو ننبئی په مخره ما ته وی چې مولوی صاحب الله ډېر مهرباني وکړي. ما خیال وکړ چې چرته زوی مو به شوی یا مال خوم بارک شه وی چې الله ډېر مهرباني وکړو. مال څه چل دی زوی دې شوی څه بلا شوی. وی چې نه مونږ بچی پردي کور ته ټي وی تتلو، خدای مونږ ته خپل ټي وی راکو، خدای ډېر مهرباني وکړي. وای ما د زن طلاق بچیا یعنی دادا سے مبارک خبر ہوا چې تو زده لار کې رئیسار کوم ماته تاسو خیال راغی اس کور ته خالی نه دی. بیا په ټي وی اکتفا نه کېدا نو نن غریبوم خپل وی سی آرونه اغستی دي. تاسو د جمعات کې چې کم در کې لک خین وغیب اغستی منځونو لم راغلی یا پس پسیم ختم کو. ازمون مولانا صاحب طبيعت لګ نرم دی د جنتونو خبرې ډېرې کوي. جنتونه کم زیدي جنت دغه یو ثواب یو لیوانه راغلی ما تبر ور سره په صادر کې تاو کړو. دا سراوی وستو ویلا بجلیګر مولا ته مالاو زیم ویلا ډېر شور دی چې جوړ کړي. دا تبر ګوري کې مقام زه یریدم چې رښتیا چرته سړی حالات ګډوډ غوندي دي او مې نه وي مال چل څه دی ویلې چغې وهي جنت ته جنت ته جنت جنت کم ځای دی په دې تبر مې ټول جنتونه مات کړو ټوکړې ټوکړې مې کړ. جنتونه نشته او نه بیا د جنت نوم والی او په دوزخ کې مې خسي خواله دی او ګرم کړی مې دی. خلق تیاروا اور علی گئے خمزدار میں گرم کړي دی اور علی گئے او کدی بیا چغه ما وره دی د جنت خبره په دې تبر بدی کې مک مال جی ډیره خدا بچ په خیر خیریت لاړو مال خدای شکر دې دا سغم رستم چې سوچ کولو خبره ټیک کړي و. جنت دیکھو ګورئ اتیا کال دی یو سړی عمر دی اتیا کال اتیا کالونه شپارس کاله پنځلس اوبا ساد ورکوټ والی 15 پېته کالت پاتې شو. په 15 پېته کاله کې چې تا 15 وخته منځونه کړي لکه اوس مولانا صاحب دی چې تکبیر اولا او جبه تراتل وغیرہ وغیرہ د دې 65 سال د منځونو اوقات حساب لګوي چې په یو ورځ کې په 15 وخته منځونو باندې څومره ټایم لګي زیات نه زیات یو غنټه به لګي. ٹھیک شو که زیات لګي یو غنټه سوا غنټه 1.5 غنټه خلاص. 65 کال کې ار ورځ یو نیمه غنټه د دې حساب لګوا د دینه 2 میاشتې مزدوري نه جوړیږي 2 میاشتې. نو تا په 65 کال کې 2 میاشتې مزدوري خدای لا کړې ده او قیمت یې څه غواړي د 2 میاشتو د مزدورۍ قیمت څه غواړي هغه جنت غواړي چې د چا یو کوټه به د ملغلري وي او د هغه یوې کوټې پلنواله باش 5 میله 5 میله او بیا د هغه کوټو سیدونکو خزه یو خزه چې هغه ته حوره وي اب دومره حسینه وي چې اویا جوړې به غستی او داغه نه بعد بم په دې پندای کې مازغه کاری داغه نوکران بچنګي نوکران به دومره خستای
تاله چې کم نوکران وړاندې رستو بکیږي اب دمر خستای دې قران کې تاسو واورید اذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا الله فرمایي چې تو ورته وګوري نو په دې الکانو باندې دا ګمان راشي چې دا خو الکان نه دي چا د ملغلر نه تار وسته دی یو د بل د پاسه ټپکاوي خادمان د جنت بداس په کوم لاسونو چې تا توبو خوراک پیش کړي وحلوا اساور من فضه د زرو کنګړي به پاغلا سونو کې چولی وسقاهم ربهم شرابا طهورا تاسو خیال راکړئ جامع به څنګه اغوستي تاسو نوکر خي جامع اغوستې شو د خانانو نوکرانو وګورئ کنه چې خیز تم خان شوي سپیره غوندې جامع اچي قران وای د جنت نوکرانو بستا څنګه جامع چولی عالیهم ثياب سندس خضر واستبرق عالیهم ثياب سندس د شنور خمو لباس به چولی الله چې خستمی او بیا شین لباس ما چولی الله دې مونږ ته نصیب کړي نوکران به داس بیا بستا دا ایریا څومره په جنت کې باستا مقام څومره سل کال چې په اس مزلو کې نو خپل رقبه به معلومه نه کې چې د جنت کې زما رقبه څومره نو دو میاشتو په مزدورۍ په 65 کال کې ته غواړې هغه جنت او بیا دا 2 میاشتې مزدوري دې څنګه کړي دلته جمعات تم راغله منځ دیم کړي بار چې تله بیا دې پوکم تللم شروع کړي دي ٹھیک شو دفتر ته چې تله بیا دې د خلکو سرمنی وستلم شروع کړي او جمعات تم راغله جمعات تم راغله کور ته چې تله ټوله شپه دی وی سی آر تم تیرا کړي جمعات ته چې راغله بیا چې تله په نشتر حال کې کما شو چې کیږي نو لیډای د ځان سره کړي دا او ته لیډا ور سره هغه شولم تله او جمعات تم راغله نو ماما ته په ایمان وایا چې دغه منځونه د 2 میاشتو بم په قیامت کې ستا په دې مخ درويشته شي کنه ولی ما مهنت کړي زکا چې دا منځ نو قران وای د منځ خاصیت دا ده ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر منځ سره د بدو کارونو نه منی کوي چې ته د جمعات نه بار د بدو نه منی نشوي معلومیږي دا چې امستا پسې درويشته منځونه دیم داسې دي ماما اوس بکیت بیا قران کریم دا قانون دی قران غرض دا نه دی تراو کې خو زیات نه زیات قران اوریدل سنت دي که چا وانه اوریدل نو کافر کیږي نه پی ٹھیک شو قران قانون دی قانون دا معنا چې تب ټول ژوند دی قانون توقف کای د چې څنګه وای هغه سه په دکانداری کې د چې څنګه وای هغه سه په کور کې برتاو کې قران ویلی دی چې وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى اے پیغمبر خزو توایا چې په کور کې کې نه خبردار چې دینه بعد د کور بارو نه زی ٹھیک شو اوستا قران اوري او وای هم خزو لونه دې بے پردی ګرځي نواز شریف اعلانو کو پیسے ملے گی شریعت بل میں پاس بل میں پاس بیا درباری مليان ویل مبارک
سچالو شل موږ چې شریعت بل جوړ کړي پاش ایو ته مې په آرام کېنه خو اول د عبدالباقی مولا تالی سټوي بیا د خان بادر خان تالی سټوي د پیپل په حکومت کې اوس د حاجی جاوید خان تالی سټي د اوقاف وزارت چې ده په پاکستان کې بل کار نه کوي سیوا د مولیانو پسې ګرځېدو نو خسی کولو نه خیال دراغه پارام کې نه شریعت بل کم زیاده شریعت بل کم زیاده تاسو صدر بوش نه تپوس کړی دی چې په ملک شری نظام راولې 200 کال د پیرنګي حکومت په پاکستان او هندستان باندې تقسیم نه بعد هندستان آزاد شو خپل هندو حکومت جوړ کو چین آزاد شو خپل چینی حکومت جوړ کو پاکستان تر اوسه غلام دی د امریکای چې تر سو پورې صدر بوش نه ویلې ترغه پورې پاکستان کې شری نظام نشي راځي باران کې نه وي ابای مې لیوانای شو په ترجمه باټینګن غواړي اوس دا مونږه په ایمان درته تاسو ته پسترګو کې خاورې اچو چورونو شریعت بلم پیش کړی دی او دادی په ورغو د دې درس مثال یو سړی او کور تراغه د کشمیر جنگ په دې سن 65 خزو ته وی چې زسم چې کم خواز ما تا د 50-55 کالو ریکارڈ زما په سینه محفوظ دی د 65 په جنگ کې مولانا سے ماته یو خبره کړې و وی مازیګر اذان مې وکړو او یو کس نو چې جمعه تراغله و مامونس کړي اوس هم راته یاد شاید چې دې ته ویری یو کس دا چې دا خلک تختیدل مونږ سره پر امداس کې یو سواد ته تختیدل ما ورته لې چراغ بیا مال کدر کیه ہیں ویل سواد مال کیوں ویل کیوں دے بچے چاٹیاں وسنیاں پیان کدی خیالم کړی په لنډای کې یو بم غورځیدل او یو په صدر کې غورځیدل نو بمونه ډیر غټ ویل چاټیاں وسنیاں ویل مې سواد چلا گیا دارول سړی په پیښور کې نو دا په دې منډي کې چې اوس دا ګرځي کنه دا ته یو غړم دل تاوکا ته بیا وګوره چې دې څنګه نیغ ګرځي تاسو خیال نو دا خلق ما د ایمان پرانا پیجندلی د ایمان خپلو کې یو بل د ډېر تکړه دي پړانګان داسې به در باندې د ټوکي چې غریبې یا بیا سرې وي دې ځنه به دې ونیسي او په ځمکه به دې راکاږي او که لږه سره سترګه یې ولیده ته بیا د ده دا ټیزونه ګوره نو عزیزانو دی اوس د غره خوا کې ولاړ دی چې بل غړم شي د بل کاڼي لاندې سر نه باسي یا الله غرق شو په دې کې یو خر ولاړو ګیا یې خوړه نو د چې خر کتلی دی وی بخته وره څه بېغمه ولاړ یې واښه خوري او زمانه خړوز کاش کې چې زه خر وی په دې کې چې یو ساعت تیر شو په اخرم بم راوغورځېدو چې غړم شو خرې والوزول په تندې په ځمکه کې ویل خدای شکر دی چې خر نه نو عزیزانو ما ته ستاسو تورې معلومې او مخوب میں شناسم پیران پارسارا وای زه د پارسا پیران ډېر ښه پېژنم ډېر دا دلته چې څوک ټوپکې تماچې او کلاشنکوپې ګرځئ که زما لاس کې زور او قوت راغی زه دوی پرېږدم چېرته ټیک به بوزم تورخم ته چې د ډزو ځای دی چالو شه ډزېږه یا کشمیر ته بوزم چې دا د ډزو ځای دی شابه تکړه شه زه ستا توره اوس وګورم که د دې خر والا سړي په شان کیسه یې نه کړه زما په مخ نو دې پورې مې درته ووي چې په دې باندې اکتفا مه کوئ چې مونږ ختم وکړو یا جومات ته رالو یا مونځ م وکړو دغه مونځونه
دغه تراوی او دغه ختمونه به داسې شی شي لکه مولانا وی چې البسا مشکین زلف یار ما البسا مشکین زلف یار ما چونکہ ما دزدیم و زنجیر ما وی زما د یار زلف خود مشکو د عنبرو پشان دی زما د یار زلف خود مشکو د عنبرو پشان دی لیکن زخو غالب ما د پاره بت زنجیرونه جوړ شي زما د یار زلف کې فرق نشتا ا مشکو عنبر دی لیکن زور ته غالب ما د پاره بتی زنجیرونه جوړ شي مونږ روزه حج زکات دا په خپل ځای ډیرو چت شه دي خو مونږ غلیو نو مونږ بم دې سيزونو زولنې ویراتا او پلاس کې بم پرتی وی خدای ته روان کړي دا حج دې چې تا کړو او د حج نرالی بیا دې څه کول دا تراوی دې چې تا کړې او د جمعات نراوتی بیا دې پکور کې څه کول دا ختم دی چې تا کړو الله قرآن اوریدون بعد قرآنی احکاماتو باندې پویدون بعد هم د قرآن نه بغاوت کول دا بداسي نه چې پیغمبر په قیامت کې داوا وکي چې وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر با دا اللہ پا حضور کی دعوو کی جے پروردگارا دا زما قوم حقا قوم دے چی دنیا کے بیستا قرآن پورے ٹوکی گولے داغا قوم ٹوکا و مسخرہ ور تخکارے دا دیکھو گو یو اقلی مثالو نزتاستا زکویم چی پوش دا دی مل قانون دے تعزیرات پاکستان ٹھیک شو پدی بازار کا سر باٹنگن دے گران خرچ ددی قانون کی لکلی دی چی 3/6 فوٹ کے پہ پرچاور کئی اور سڑے جیل تواستا 3/6 فوٹ کی تونی وے تانے تے اکڑے صاحب تو پہ ور ٹوپ کا تانے کی چکم دغا پروت تے قانون کتاب اگر آوالو تانے دار بوئی دس کے وی جزا دا ڈیرہ دب کم دا دی کتاب ڈیرہ قربانش تانے دار بوئی پا آرام کیے نا پا سپولو نخلاسی گی دے قانون رانی ولے زان خلاص کا قانون دفع رانی ولے 3/6 فوٹ کی جیل تبزے پا سپولو نکی گی کار ٹک شو کدا تعزیرات پاکستان تاسو ډیرم د مجسٹریٹ په مخ کې سب کئی پری بم دی مجسٹریٹ تانا بم پری دی تانے دار الٹا با دے نور دا غگونا ہوئی قرآن قانون دے چی سوئی آغا مکو پری بم دی دا قرآن پا قیامت کی پیغمبر و اخبل لور بی بی فاطمہ تا چہ بچیا سلیمی ماشیتی سچ دے خواہی سوالو کا چیزاغا کارو لیکن دے قرآن نزان بچ ساتا دنیا کی دی کس خدمتی ماتا ہوا ہے چیزی پورا کما بچیا قرآن قانون دے دے نزان بچ ساتا کپ قیامت کی دی قانون رونی وینو زبد اخلاصو لے نشما پلی لورتا ہوئی چکک پا قیامت کی تا قانون رونی وی نو زبد اخلاص ولے نشما تاسو کلا کلا پا قبرونو آوری ملائک ورتراشی ما کنت تقول فی حق هذا الرجل دا دی سڑی متعلق دی دنیا کے څه خیالو تا ورته څه وای قانون اس رونی دا سړی چې د چا فوټو درته خو دی کیږي د دې متعلق به دا عقیده وي چې په ټول کائنات کې الله حسین دی
او چې څومره الله حسین دی نو عمره محمد رسول الله حسین پیدا کړی دی او چې څومره بیا محمد رسول الله حسین دی نو دومره بیا کلام حسین دی. د محمد رسول الله کلام څه دی؟ څه دی؟ حدیث. دا الله کلام څه دی؟ قرآن. نو د حسین کلامم حسین وی نو الله حسین دی کلام حسین دی پیغمبر حسین دی کلام حسین دی د دوو خستاو کلام دی پریخو او تا د انګريز او د شیطان کلام لټوله زندگی وقف کړي وا ماما د متعلق دی او څه خیال دی نو تبوي چې ها ها لا ادري آی هاي والله کزه خدا په جنم چې دا سو نو چې دا الله په دربار کې ته وای چې زدا رسول الله نه پیژنم ها انجام به دي سي رومبنه گزار به د ملائکی داسي چې ستا وای چغه په مشرق او مغرب کې واوري دي شي رومبنه گزار به ابله خبره ده چې زستا په قبر ودرېګمو ایو مولا د چا په قبر ودرېدو ویل چې لګ خو امړه داسې گزارے والا نو ویلے نماز روزہ تا نہیں آیاس اے مردہ جڑے نماز روزہ تا نہیں آیاس لیکن جد گوپی راندہ آیا نا تا پہلا گوپی دا پھل منو لیاندہ ہوندہ آیا منزا او داسې نو خو چې ګوپیان به وکړو نو به ګوپی به مال راوړو امید ہے کہ خدا نے بخشو سی اس پدې چرته کی ته پیمانه وای چې زما جنازه پرېدا د بل جنازه پرېدا رسول الله صلی الله علیه وسلم جی د چا جنازه کړو چې خدای ورته وی چې کاویا کرته د بخنه غواړم پرېدا مې نه ابی ابن پیغمبر چې جنازه و او په دنیا کې قانون ته صریح نه خدای پریدي نه نو عزیزانو په صحیح مانو کې د قران اتباع زده کړئ ملک نه تمام کوي چې په دې ملک په عدالتونو کې بشري نظام راشي نو کمل کې نه کیږي کم از کم په دې خپل ځان شریعت حاوی بلدا چې خپل بچو ته کوشش وکړي چې موجوده وخت کې په دې ملک کې چې څومره د لعنت اړې دي الله دې تبلیغي مرکز کې هغه ورځ یو خیره شوی دا چې د چا په تقدیر کې هدایت نه خدای دې هلاک نو ماته د دې خلکو په تقدیر کې هدایت نه ښکاري چې دې ملک با داسې مراکز جوړ کې دوی چې د قوم بچي به پکې خطر بیت نه دا زه خوبم نه ګورم چې د قوم د بچو د پاره به د خطر بیتګاه دوی جوړه کی چرته دم توپ کنجر توپ حرام توپ شیطانت توپ داغي ایجادات بکئی او د قوم بچی به په تباہ او برباد کړي نن ستاسو دا بچی تباہ دي دا غرق دي دا چرالوی شي دا به مستقل دمان دا به شریفان نه دا به کنجران